بسم الله الرحمن الرحیم د ملکن ټی وی قدر منو کتونکو مونږ راغلیو درګی جبن ته درګی په جبن کې دلته کې زمونږ ملګری دی سیکان برادران هغه پاکستانی دی او هغه د وسه پورې چې دی نو بهر ته نه دی وتی د کاروبار دپاره هغوی وتلی نه شي او د وسه پورې هغوی ته څه نه د سیاسي توګې نه نه څه د بل انتظامیې د سیډ نه هیڅ راشن یا څه پیکټ دوی ته رانلو او وسه پورې مونږ ته څوک نه راغلی د راشن په باره کې یا بل څه په باره کې تاسو ته څه تکلیف دی شل ورځې به چې مونږ په کور یو بهر ته نه وو زمونږ د میلو کار کوو صرف او مونږ چاته پوسټ نه دی کړی سیاسي خلک یا څوک راغلی دي هیڅ حکم نه راغلی مونږ ته نه چا زمونږ ته پوس کړی دی حکومت نه مو دا مطلب وکړو چې مونږ ته پوره پوره حق راکړي نورو کسانو ته راشن ملاو شوی دی ځن ځن زمونږ چا ته پوس نه دی کړی قانون خلاف ورزي مونږ نه کوو مونږ ناست یو کور کې بار نه وځو شل ورځې به چې کور کې مونږ ناست یو میلې کولې میلې ټولې بند دي مونږ میلو کې کار کوو که نه مونږ دلته ناست یو شل ورځې وشوې او زمونږ هغه انتظامیه والا حکومت هیڅوک هم زمونږ تپوس وسه پورې چا نه دی کړی او مونږ دلته ناست یو او لاکډاون خلاف ورزي مونږ نه کوو مونږ حکومت سره تعاون کوو دلته چې مونږ په کور کې ښه په کالاره ناست یو اوس اوس پورې چا زمونږ تپوس نه دی کړی مونږ د ایم این اے ایم پی اے ته درخواست کوو چې زمونږ دې تپوس وکړی شي دلته ناست یو او زمونږ هیڅ فی الحال څه نشته مونږ کاروبار بند شوی دی څو واورېدل د دې ملګرو دا پاکستاني شهریان دي قومي شناختي کارډ ورسره دی د نادره او دوی ښه باقاعده وټونه هم استعمال کړي دي ښه ایم پی اے ایم این اے دوی منتخب کړي دي خو په بلدیاتي انتخاباتو کې هم دوی ساه اخیستې ده د دوی د حالات چې دی نو مونږ ولیدل په خپلو سترګو باندې ډېر مالي حالات ډېر خراب دی نو زمونږ مخیر حضرات ته مونږ دا ریکویسټ کوو او انتظامیې ته الخدمت فاونډیشن والا ته چې دوی له دې کم از کم د څو ورځو لپاره سره راشن راوړي چې دوی د خپلو بچو له جدي د رزق دغه وکړي دا د جبن درګۍ کلی دی جبن کلی او نیر په غاړه باندې دوی کورونه دي